پرون نه ابل پرون هغې ماته وویل. The day before yesterday he told me. The day before yesterday. د دې مطلب دی پرون نه ابل پرون. او د ټول سنټنس مطلب دی the day before yesterday he told me. The day before yesterday he told me. پرون نه ابل پرون هغه ماته وویل. که چېرته تاسو په انګلیش لینګویج کې ویل غواړئ پرون نه ابل پرون نو تاسو ویلی شئ the day before yesterday. دوهم اگزامپل پرون نه ابل پرون هغه راغی. The day before yesterday he came. The day before yesterday he came. او دې مطلب دی چې پرون نه ابل پرون هغه راغی. انشاءالله سبا نه بل سبا به زه هلته ځم. الله willing. The day after tomorrow I will go there. The day after tomorrow. The day after tomorrow مطلب دی سبا نه بل سبا. که چېرته تاسو په انګلیش لینګویج کې ویل غواړئ سبا نه بل سبا نو تاسو ویلی شئ the day after tomorrow. او د دې مطلب دی سبا نه بل سبا. او د دې ټول سنټنس ترجمه مطلب څه داسې دی. الله willing. د الله willing مطلب دی انشاءالله. The day after tomorrow سبا نه بل سبا. I will go there. زه به هلته ځم. انشاءالله سبا نه بل سبا به زه هلته ځم. مونږ فیصله وکړه چې را روانې هفتې ته نه او بلې هفتې ته به مونږ خپل کار شروع کوو. مونږ فیصله وکړه. We decided. We decided مطلب دی مونږ فیصله وکړه. That the week after next. The week after next مطلب دی را روانې هفتې ته نه او بلې هفتې ته. We will start our own work. مونږ به خپل کار شروع کوو یا مونږ به خپل کار روان کوو. We decided that the week after next we will start our own work. او دې مطلب دی چې مونږ فیصله وکړه چې را روانې هفتې ته نه او بلې هفتې ته به مونږ خپل کار شروع کوو. نو که تاسو چېرته په انګلیش لینګویج کې ویل غواړئ مونږ فیصله وکړه یا ما فیصله وکړه. We decided مونږ فیصله وکړه. I decided ما فیصله وکړه. The week after next را روانې هفتې ته نه او بلې هفتې ته. We will start our own work. مونږ به خپل کار شروع کوو. تقریبا 13 جمعه د هغه تره وفات شوی و. Almost last Friday his uncle had passed away. په یاد وساتئ چې passed away یو پریزل ورب دی او دې مطلب دی وفات کېدل. او د ټول سنټنس مطلب او ترجمه څه داسې ده. Almost تقریبا. Last Friday 13 جمعه. His uncle had passed away. د هغې تره uncle ویل کېږي تره ته. His uncle had passed away. د هغې تره وفات شوی و. تقریبا 13 جمعه د هغې تره وفات شوی و یا تقریبا 13 جمعه د هغې تره په حق رسېدلی و. دوهم اگزامپل Today one of our villager passed away. او دې مطلب دی چې نن زمونږ یو کلیوال په حق رسېدلی یا زمونږ یو کلیوال وفات شوی. Get off. Get off هم یو پریزل ورب دی او د دې مطلب دی کوزېدل. For example که چېرته تاسو یو ماشوم ته ووایئ چې get off from the bed نو د دې مطلب دی چې د کټ نه کوز شه. Get off from the bed د کټ نه کوز شه. یا که چېرته تاسو چاته ووایئ چې get off from my car نو د دې مطلب دی چې زما د ګاډي نه یا زما د موټر نه کوشه. زه به تا ته رنګ وکړم کله چې زه د ګاډي نه کوز شم. I will call you when I get off from the car. نو د get off مطلب دی کوزېدل. د کټ نه کوزېدل د ګاډي نه کوزېدل او که هر څه وي. پرون په بازار کې زه اتفاقاً خپل یو پخواني ملګري سره ملاو شوم. Yesterday پرون. In the market په مارکیټ کې. I bumped into my old friend. زه اتفاقاً ملاو شوم خپل یو پخواني ملګري سره یا خپل یو زوړ ملګري سره. په یاد ساتئ دلته yesterday ویل کېږي پرون. In the market په مارکیټ کې یا په بازار کې. I bumped into my old friend. Bump into یو پریزل ورب دی کوم چې تاسو ته دلته ښکاري او دې مطلب دی چې سره اتفاقاً ملاوېدل. I bumped into my old friend in the market. په مارکیټ کې په بازار کې زه خپل یو پخواني ملګري سره اتفاقاً ملاو شوم. And again
Here I would like to drop my weapon, and I really hope, I do believe that you must have enjoyed this lesson and you must have learned something new from this lesson. همدې سره زموږ لیسن همدغه سبق اختتام ته رسي او زه امید کوم چې تاسو به نن هم څه نوي څه زده کړي وي او تاسو به د دغه سبق نه بھرپور فایده اخیستې وي. که چېرته تاسو واقعي غواړئ چې یو فلوئنټ انګلیش سپیکر جوړ شئ، که چېرته تاسو واقعي غواړئ چې انګلیش زده کړئ او خپل انګلیش نور بهتر او مضبوط کړئ، نو بیا موږ سره اوسئ، ځکه چې هر ورځ او هر هفته موږ څه داسې ویډیو څه داسې لیسن اپلوډ کوو کوم چې ستاسو انګلیش واقعي بهتر او مضبوط کولی شي. So, if you really admire to achieve your goal of becoming a very fluent speaker, نو بیا موږ سبسکرائب کړئ right now.